عبدالرحمن جمیل. اول خو زین الله زین صاحب ته د هغوی ټول فیملي ته مشر رور دی او څونه کلیوال چې دي ټولو ته د هغه د واده مبارکي تاسو ته مبارک شه او که د چا نه الله دې ورله ښه پوه چې شعر درته ویمه چې سترګې او باڼه به درله څه یادوم زړه رانه په ډزو لګېدلی دی سترګې او باڼه به درله څه یادوم زړه رانه په ډزو لګېدلی دی یار مسافرۍ له پرون تللی دی یار مې په وریځو لګېدلی دی او چې دا خو به خوند کوي چې مې ستا په سر پانسی ته خېږئ داسې به څوکي چې زه یم او تا ډولۍ ته خېږئ دا خو به خوند کوي چې مې ستا په سر پانسی ته خېږئ داسې به څوکي چې زه یم او تا ډولۍ ته خېږئ زما په دومره غریبۍ پورې خندا مه کوه که ده واده کړې نو دا کومه دې سپوږمۍ ته خېږئ او یو دوه درې شعره چې خودغرضه پلار او زوی شي لور او مور شي چې لالچ په منځ کې راشي هر څه وور شي د پښتو په معاشره کې چې ډز وشي روغه وکړي ګناهګاره پکې خور شي د پښتو په معاشره کې چې ډز وشي روغه وکړي ګناهګاره پکې خور شي یم ملا صاحب یو تعویض راله پکار دی چې دا زړه مې د بې ننګه یاره تور شي که د کور او د جایداد تقسیم کېدو نو دا هر څه مې د ضرور زما د مور شي او اخري شعر دی پکې چې په مینت په پردی لور بچی له غواړي بیا یې دښمنه شي چې کله یې انګور شي چې رالی غواړی روماني شعر دی چې رالی غواړی مور ورځی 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 حد دی رالی غواړی مور ورځی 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 حد دی او بچی یې ټول ښکلي خو لور یې کشری حد دی رالی غواړی مور ورځی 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 حد دی بچی یې ټول ښکلي خو لور یې کشری حد دی او په ښو هوټلو کې به ښه ښه توامونه وي خو صاحب زما خوښه ده د مور د لاس ډوډۍ حد دی او حسن پرسته یم د چا ښایست ته سپک نه ګورم هلکان هم ښکلي دي صاحب کوجینکی حد دی حسن پرسته یم د چا ښایست ته سپک نه ګورم هلکان هم ښکلي دي صاحب خو جینکی حد دی او بل په مرۍ باندې تورې تورې زخې واوا بل په مرۍ باندې تورې تورې زخې واوا په نرۍ دنګه سپینه پوزه یې نتکی حد دی دوه درې شعر اخري ویمه چې تاونه به مې ټول د خپل جانان درنه وباسم تاونه به مې ټول د خپل جانان درنه وباسم خدای شته دی چې زور د هر ارمان درنه وباسم دا ماته چې د سرو شونډو د پاسه رقیب شوی دی که چېرته په لاس راغلی نو پیزوان درنه وباسم یې زړه یې لیونې شي څه په ګډو وډو سره یو یار له دې ورکومه دا پیریان درنه وباسم او رقیبه په جانان باندې مې دومره پروا نشته رقیبه خو که ګیر مې کړې نوکان درنه وباسم رقیبه په جانان باندې مې دومره پروا نشته رقیبه خو که ګیر مې کړې نوکان درنه وباسم او ښه بدقسمته یمه شک مې په خپل ځان پیدا شي چې زه یې یار کم بیا یې شپږ سوه یاران پیدا شي بدقسمته یمه شک مې په خپل ځان پیدا شي چې زه یې یار کم بیا یې شپږ سوه یاران پیدا شي په دې دور کې خو شعر لیکل بیخي کوپر دی زه چې شعر ووایم بیا وروسته شاعران پیدا شي کشمیر ازادول څه دومره ګران خو نه دي چې 313 زاړه مسلمانان پیدا شي مننه مهرباني